بسم الله الرحمن الرحيم. خرجوا دي ام سي سي دوي مويلوتم يا برون موتا سو دي ام سي سي بحق لباند يو اندازا يعني معلومات یعنی موتا سویل چی ام سی سی یعنی منیم دی مونگ سر یعنی مایکروسافت سرٹیفائیڈ سلوشن ایکسپرٹ تول چی دی ام سی سی پا واسطا مونگ کولی شو چی خپل دغا لوکال ایریا نیٹورکس یعنی دخپل دلاس لانده وینس یعنی موتا سو سر یو کورن ایسا دو سنگ چی مون سر پکور کی یو اپلاو او نور چی ده داغ بچی وی مون سر یعنی داغ پلاو چی ده مون سر سمرم چی بچی دی دا طول چه ده یعنی دخپل ده لاس لانده نیسی مونسا نو ده ام سی سی پا واسطه مون کوله شو چه پا دفتر که مون سر یعنی سمرم کارمندان چه وی که منیجر وی که فیننس وی که اکاونتر وی که دا سنور دول خلق آموس یعنی دا طول چه ده مون دخپل ده لاس لانده نیسوی بیان چه ده ده مایکروسافت پا حق لگویو چه مایکروسافت مونگ سر یعنی دو سیزونا پروڈکشنز کی یو چه ده اپریڈنگ سسٹم ده او بل چه ده اپلوکیشن سافتویرز ده خونین رازو یعنی خبر ده پیپرز تز سرٹیفیکیٹ چه ده مونگ سر پا دو دولونو سرٹیفیکیٹ است یو چه ده مونگ سر لوکل سرٹیفیکیٹ ده او بل چه ده مونگ سر انٹرنیشنل سرٹیفیکیٹ است لوکل سرٹیفیکیٹ مونگ سر هاگ سرٹیفیکیٹ تول کی گی چه ده کورس لخوانا یعنی تاسو تا چه ده ورکول کی گی مونگ سر و انٹرنیشنل سرٹیفیکیٹ مونگ سر هاگ سرٹیفیکیٹس دی چه ده مونگ چه ده یعنی ده مایکروسافت ده کمپنی نا یعنی آخلی مونگ لوکل سرٹیفیکیٹ یعنی یواز صرف او صرف افغانستان کی چلی خو انٹرنیشنل سرٹیفیکیٹ آگ سرٹیفیکیٹ ده چه آل آف ده ورکس یعنی پا هر یو ملک دا مونگ سر چه ده یعنی چلیگی مونس یعنی زموستا ام سی سی مینینگ ده مایکروسافت سرٹیفائیڈ یعنی ورس چه مونگ خبرم که نطور چه ده ده سرٹیفائیڈ خبری که ام باندی خوب پوئی گی مایکروسافت سی شد کچی تزو ده ام سی سی کورس ختمه کن او ده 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 ایروسافت نا چه ده سرٹیفیکیٹ واخلی نو ده ده ایروسافت چه ده مونگ سره یواز صرف پا افغانستان کی خلق پیجی آغم زیادر از اینو نی پیجی خو کچیر ده ما سره ده مایکروسافت سرٹیفیکیٹ سوی یعنی ده سی یو کس نشتا چه آغم مایکروسافت و نی پیجی خو پا شرطن چه تعلیمی افتاوس یعنی کمپیوٹر ولر یعنی تو چی اول دغا کمپیوٹر لڑے او دغا وینڈوز کے نو دا وینڈو دا چا دا خود مایکروسافت یعنی مونگ ووز خبر یوازی دا ام سی سی نکو دغا سومرم چی کرسو نو تاسو گوره کم مونگ سر ام سی سی دا کم مونگ سر سی سینے دا کم مونگ سر سی سین پی دا کم مونگ سر آفیس دا کم مونگ سر اسکیویل دا کم مونگ سر پوڈو شاپ دا کرو راست ایٹی سی وغیر دغا سومرم چی کرسو نا دی دا طول چی دے مونگ سر چی دے زانتا پیپرس لی
یعنی دا غونډه چې ده موږ سره چې ده یو سرټیفیکیټ لري خو موږ ته تر اوسه معلوم نه. یعنی دغه څومره چې پروګرامونه دي د دې ټولو چې ده موږ سره آنلاین سرټیفیکیشن موجود دي خو زیاتره کوي و زیاتره چې ده خبر نه دي. یعنی اوس چې ده تاسو خو په آفس باندې پوهیږئ ایم ایس آفس آیا په سرټیفیکیټ نه خبر استئ؟ آفیس هم چې دی موږ سره خپله چې دی پیپرس لري. یعنی که چیرته غواړئ چې انټرنیشنل سرټیفیکیټ لاسته راوړئ نو ته به د هر پروګرام خپل پیپرس ورکړي. اوس پر اگزامپل چې دی ته شپاړسم پاس کمپیوټر ساینس د وکړو شپاړسم پاس یې پر اگزامپل چې دی زه چې دی اتم پاس یې دولسم پاس ماستر چې ده غونډه چې ده انټرنیشنل سرټیفیکیټس دي خو د مایکروسافت نه مې اخیستې او تاسو سره چې ده ډپلوم موجود ده که چیرې یوه ځای ته لاړ شو آی ټي پوست ته لاړ شو او دلته چې ده ستا نه مې انټرویو واخلي او زما نه چې ده انټرویو واخلي که ته په سلو کې 90% واخلی او 90 لمبرس واخلی او زه چې دی په سلو کې اتیا لمبر واخلم نو بیا هم چې دی دې جاب دپاره زه مقررېږم. یعنی ستا دغه ډپلوم ته چې دی څوک نه ګوري څوک چې ګوري ټول انټرنیشنل سرټیفیکیټس ته ګوري. اوس زیاتره چې دی زمونږ افغانان چې دي ښه ماسټران هم پکې وو خو پکې هغه والا مو یعنی بیچلر والا مو یعنی دوی چې دی روانېږي خارج په لورې ځي هلته چې دی وظیفه اغوستی نشي. یعنی موږ سره هغې یا یو کار یا بل کار مخکې وړي خو که چیرته یعنی زیاتره ما کسان لیدلي دي اوس ما سره یو دانو عمران نوم یو هغه چې دی موږ سره سرټیفیکیټ درلودو د MCIDP 2008 سرور هغه چې دی موږ سره جرمني ته لاړو نو اوس هم چې دی هغه د IT په حیث کې چې دی هلته کار. یعنی که چیرته تاسو سره انټرنیشنل سرټیفیکیټس وي نو ته کولی شې چې آل آف د ورلډ یعنی په هر یوه ملک کې ته وظیفه واخلې. یعنی زمونږ دغه کوم اسناد چې دی د بیچلر دا صرف افغانستان کې چلیږي یعنی نور کوم ملکونو کې چې دی دا کوم اهمیت نه لري خو که موږ سره د مایکروسافت سرټیفیکیټس وي هغه خو ټول دنیا کې خلک پیژني. یعنی اوس چې دی موږ خبره چې دی د MCC څخه MCC چې دی موږ سره 15 پیپرس لري خو دغه 15 پیپر چې دی بیا موږ سره په 300 باندې تقسیم شوي دي. یعنی یو چې دی موږ سره MCTS دی مایکروسافت سرټیفایډ سولوشن ټیکنالوژي دی دغه 15 پیپر په 300 باندې تقسیم شوی دی. بل حصه یې چې دی موږ سره MCCA دی یعنی مایکروسافت سرټیفایډ سولوشن ایډمنسټریټر او بل حصه یې چې دی موږ سره MCC دی یعنی مایکروسافت سرټیفایډ سولوشن اکسپرت. نو اوس راځو خبره د دغه 15 پیپرس کو. اولینه پیپر چې دی زمون یعنی وینډوز 10 دی یعنی کله چې زه مایکروسافت ته وینډوز 10 پیپرس ورکړم نو زه د مایکروسافت له خوا نه یعنی مایکروسافت سرټیفایډ سولوشن ټیکنالوژي کېږم. په دې برخه کې چې دی موږ سره یو پیپر موقعیت بل پیپر چې دی موږ سره یعنی سرور ایډمنسټریشنز بل پیپر چې دی یعنی نتورک سیکوریټي او بل پیپر چې دی موږ سره یعنی ایکټیو ډایریکټری درې پیپر یې نور شو موږ وینډوز 10 چې دی دا خو لاره په دې کې شو اوس درې نور پیپرس ایکټیو ډایریکټری نتورک سیکوریټي او پندې طریقه سرور ایډمنسټریشنز
یعنی دغه دری پیپر چې دی مونږ سره یعنی څه شی ده مایکروسافت سرټیفایډ سولوشن ایڈمنسٹر کیږي دری پیپر مونږ سره پدې کیږي یو پیپر مونږ سره هغه کې شو دری دی کې شو خو یو دانه زمونږه پاتې ده یعنی وینډوز اپلیکیشنز وینډوز اپلیکیشنز انټرپرایز یعنی یو پیپر زمون بل چې د مونږ سره دا په ام سی سی کې موقعیت لري یعنی کله چې مونږ دغه پنځه پیپر ورکو مایکروسافت نو مونږ چې د مایکروسافت لخوا نه چې دی یعنی مایکروسافت سرټیفایډ سولوشن اکسپرت کې دا نه چې یو پیپر ورکې او نور خاکار دی ختم نه ته چې وایې که نو تقریبا چې د پنځه پیپر ورکې مشکل ہو نشته وای است راځو دې نه بعد خبر دې آی ټی سر ایکټیو ډایریکټری موږ سره یو ډیټا بیس ده چې دا موږ په سرور کې انسټالو بیا په دې کې موږ یوزر کریټ کوو ګروپ کریټ کوو پابندی لگاو سکیورټی لگاو داسې ژوند چې چا لخوا جوړیږي دا دې آی ټی لخوا نه جوړیږي خپل پروګرامر جوړیږي پروګرامر نه جوړیږي ګوره دا کله چې موږ دا سرور انسټال وینډوز سرورز نو پدې کې چې دا ایکټیو ډایریکټری وی پدې کې چې دا ڈی این ایس وی پدې کې ڈی سی پی وی یا شل سرورز یعنی دا مایکروسافت لهونه دي یعنی کله چې موږ د هر یو سرور چې موږ انسټالو نو دا ځان تخپل چې دا خپل پالیسیز لري چې یو دانه تاسو کمپلیټ ولا راځو خبره چې دا د آی ټی سک یعنی مونږ وایو چې کله مونږ ام سی سی وکړو نو مونږ چې په یو اداره کې چې د آی ټی پی ایس کې کار کوو خو اصلي چې په دې آی ټی باندې چې مونږ نه پوهیږو آی ټی مینینګ مونږ سره یعنی انفارمیشن ټیکنالوژي دا ستاسو د کمپیوټر ساينس چې ده دا مونږ سره هم آی ټی دی خو آی ټی چې ده به موږ سره چې ده په سلو پایو باندې تقسیم شي یو چې ده موږ سره پروګرام دی بل چې ده موږ سره ډیټا بیس ده بل چې ده موږ سره ویب ده او بل چې ده موږ سره نت ورکس دی یعنی کچیر ته یو کس په پروګرامینګ باندې پوهیږي او پروګرامرز دی دا نه چې یوازې کالکولیټر جوړ کو بس پروګرامر منه غټ پروګرامرز یعنی څوک چې په پروګرامینګ باندې پوهیږي هغه هم چې دی یو آی ټی دی خو هغه د پروګرامینګ آی ټی دی یو کس چې پر اگزامپل په ډیټا بیس باندې پوهیږي ښه ډیټا بیس جوړولی شي دا نه چې په اکسس باندې جوړ کو ډیټا بیس هغه چې دی هم آی ټی دی خو هغه چې دی د ډیټا بیس آی ټی دی یو کس چې مونږ سره په ویب باندې پوهیږي هغه هم چې یو آی ټی دی خو د ویب آی ټی دی یو کس چې مونږ سره په نتورکینګ باندې پوهیږي هغه هم چې آی ټی دی خو د نتورکینګ آی ټی دی یعنی دا خبره ما د دې خاطر تاسو ته وکړو چې دا څنګه ته دا نتورکینګ کې یو کس په پروګرام یا ډیټا بیس یا په ویب باندې پوهیږي او ته چې زو آی ټی مو تاسو چې د کدوانه ستې دا غلط خبرې دي هر یو کس چې د خپل درښتې آی ټی ستې یعنی مو ته چې د اوس د ام سی سی کورس کو زو مو ستاسو د ام سی سی چې د مون سره یعنی باس چې کوي د سرور 2016 نه باس سرور 8 دم ختم شو 12 دم ختم شو دا د ودري سلور مشت کې چې 16 موږ سره دی یو کس در نه پوښتنه کوي وای ته چې ده په سر و 2016 باندې پوهیږي تو یې و هغه نه ته وای چې ما ته چې ده د بنیاد نه وای چې اول نه چې ده کوم سر ور راغلی بنیادی خبر پاته وک اولینه سرور چې موږ سره راغله په مارکیټ کې هغه موږ سره سرور انټی په نامه یادې یعنی نیو ټیکنالوژیز کله چې سرور انټی ختم شو
بیا مونږ سره چې دی 2000 سره کله چې اغم ختم شو بیا مونږ سره چې دی سر و 2003 راغله بیا 8 بیا 12 او نن سبا چې دی یعنی غونډه چې دی 16 دی رازیز شده خبر ده دغه پیپرو ورکولو تز یعنی ما تا چه ده اوس معلومات وش چه ام سی سی که چه ده مونگ سرا 15 پیپر است خود دغه 15 پیپر بتازو سنگه ورکولش یعنی ده پیپرو چه ده ورکولو طریقه تز دغه سومرم چې پیپرې دي د دې رجستریشن چې دي موږ سره یعنې غونډه چې دی موږ سره آنلاین رجستریشن یعنې داستنونه چې ته ما پسې راشې یا بل یا بل یا بل یا بل پسې چې ستاسو نوم ورته ولیکه ځان ته چې آی ډي کریټ کړې ځان ته چې پیپر کریټ کړې دا ټول چې دی باید تا سره چې دی انټرنټ موجود اوس چې ته په فیسبوک کې آی ډي جوړه د هلک او د جینۍ په نوم درسره نیټ وي چې د آی ډي جوړه او که نه بغیر د نیټ نه جوړه نیټ درسره باید اوس یعنې که چېرته تاسو هم چې دی دغه پیپر ورکول غواړئ نو باید چې دی تاسو سره څه اوسي انټرنټ موجود اوس که رجستریشن کې په کور کې کې خو نیټ باید اوس که په دفتر کې کې نت باید اوس که انټرنټ کلب ته ځې نو نت باید اوسي یعنی چې هر چیرته ځې نو باید تا سره نت موجود اوس ولې ځکه چې د دې رجستریشن غونډه چې ده موږ سره آنلاین سپیک یعنی لاړ به شې دغه سایټس ته د آی ډي جوړولو طریقې ته یعنی دلته موږ سره یوه سایټ ده په نامه د www.register.prometrics.com دې سایت ته بلار چې کله تاسو دې سایت ته لاړئ نو دلته موږ سره یوه دوه خبرې دي یو چې دی موږ سره ساینن دی او بل چې دی موږ سره ساینپ دی موږ سره خو فرست ټایم چې موږ آی ډي کریټ کوو نو څه باندې کلیک کوو ساینپ باندې آی ډي مو خو جوړ کړی دی کنه یعنی کله چې موږ دغه آی ډي کریټ کوو که هر څه کې آی ډي جوړه نو په څه باندې کلیک کوو ساین اپ باندې کلیک کوو چې کله چې موږ ساین اپ ته لاړو نو میک اپ پروفایل ځان ته به پروفایل جوړ یعنی ستا چې دی فرست نیم څه شی دی ستا چې دی لاست نیم څه شی دی ستا چې دی فادر نیم څه شی دی د تا برن څه شی دی د کوم ملک کې د کوم ولایت هماغه فیسبوک موندلې په دې خو پوهېږي نو کله چې تاسو دغه سیزونه ټول مکمل هم ولیکل نوم پلار نوم لاست نیم ډیټ آف برن وغیره وغیره بیا به څه وکړي سلیکټ د پیپرس د څه پیپر ورکول غواړي اولینی پیپر زموږ ویندو سکینز دی دویم پیپر هم چې دی ایکټیو ډایرکټری ده دریم پیپر هم چې دی نیټورک سیکوریټي ده څلورم پیپر هم چې دی سرور اډمنستریشنز دي او پنځم پیپر هم چې دی یعنی وینډوز اپلیکیشنز دي نور پروګرامونو سره زما کار نشته آفس او اسکویل وغیره خو په دې ځای کې موږ سره چې دی د غونډو کورسونو چې دی موږ سره چې دی نومونه راځي پیپرو نومونه راځي په دې کې د ام سی سی 15 پیپر نوم شته ده په دې کې موږ سره چې ده د سکول نوم شته د افس نوم شته د فوټوشاپ شته د کورل ډرا شته د هر پروګرام خپل خپل نمونه موجود چې کوم یو پیپر تاسو ورکول غواړي اما غا پیپر ځان ته سو وکړ سلیکټ دا سره چې ته پیپر د وینډوز 10 ورکه او دته سلیکټ کړو مچ ده وینډوز 10 مثال اسکیول سرورز چې فکر مو سي انګلیش شاول ورته تر بیگنر پورې وای بیا غي نه بچلې ورو مې دا سلیکشن وک چې دومره نه پوي بیا اغي نه بچلې موږ سره چې دا سلیکټ کانټری او سټي د کوم ملک
د کوم ولایت دا مربوط د پروفایل است یعنی زو تمام چې په اگزامپل جلال آباد افغانستان کوم ځای چې وای د کوم ځای چې وس بیا هغه نه به چې د سلیک د اگزام سنټرز دا ريجستریشن خو موږ په کور کې کوو خو پیپر چې ورکه دا خو په کور کې نه کېږي موږ مایکروسافت چې موږ سره دغه پیپر یې ویستلی ده پیپر یې غونډو ویستلی دي یعنی د غونډو پیپر یعنی د هر پیپر خپله چې دی یو سل شل ډالر قیمت لري اوس دې دپاره زه خو امریکې ته تللی نه شم مجبور یم چې تقریبا چې دی پنځلس زره یا شل زره چې دی مثال ټکټ والم او امریکې ته لاړ شم مایکروسافت کې چې دی پیپر ورکړو نه چې پیپر یې ویستلی نو د پیپر چې دی هله مو ویستلی یعنی مایکروسافت چې دی اوس موږ سره په ټول دنیا کې په هر یوه ملک کې ډېر اگزام سنټرز لري یعنی تاله چې دی مایکروسافت وایي ریجستریشن په کور کې وکړه خو پیپر چې ورکوي به چېرته ورکوي زما په سنټر کې به ورکوي اوس په کابل کې مشته پرومیټریکس پاکستان کې مشته اسلام آباد انډیا کې مشته ډلی کې یعنی په هر یو ملک کې چې دی د یو یو برانچ چې په هغه برانچ کې یوازې صرف او صرف اگزام اغوستل کېږي او داغه زه سنگل یم سر موږ سره وو ته په خبر کې یعنی سمیر خو ته چې ده تاله چې ده کمري لګی دي په دې کوټه کې چې ته د نکی یو پیپر ورکې سمیر خو ته چې ده موږ سره کمري موجود دي او کوم کمري دا عام کمري نه دی هغه چې ده میک هم لري آی پی کیم کمري ورته یعنی په دې ځای کې چې ده دویم کس چې ده تاسو سره نه پریږدي او دا کمري غونډه چې ده ساتل کېږي موږ سره چې ده د مایکروسافت نه دا نه ده چې ورور مې چې ده نقل وکړي یا نقل باز ځان سره ویسي یا بل ویسي دا خبرې پکې نشته بچ چې دا خبرې بیخي د سوچ نه به تو باز هغه قرض کې بیا ورته په مزه مزه ورته یعنی سیشل مون سره کوم یو پرومیټریک زیچ دی مون سره سالور خو د کمرې لګی په دې کمپیوټر چې کوم کمپیوټر تاله لګول کیږي هغه کې مای کمپیوټر مای کمپیوټر دای کنه پکې نشته ده چې ته یو اس بی مخ کې نه پکې واچې او نه خپل ځان ته وس یعنی صرف چې کیږي نو مستقیم هم چې ده تاله پیپر چې ده شروع کیږي او صرف دومره ده چې یس او نو یعنی سلور جوابه ده ورومه چې کوو او نکس کوو خلاص یعنی کوم ځای کې چې تاسو په پر ور کول غواړي هغه ځای ورته څوک سالې کې کا اوس ده کابل افغانستان دا په کې خپل موجود ده مون سره د دې د څومره ځایونو کې پرومیټریکس دی نمونه چې ده ماغه د سایت کې مون سره خپل موقعیت لري دا څنګه چې تاسو مثال کابل افغانستان د سلیک کړ او رواني پاکستان په لوري دی یو پرومیټریک اگزامپل کې نه اغستل کیږي ته به وایي چې دا ټول د مایکروسافت د راده دلته نمبر کوم مل تور کوم دا غلط خبرې لیر خودي خبرې ده بل سره موږ سره ټایم اند ډیټس کله پیپر ورک کله پیپر ورک نن چې دا پر اگزامپل اول د اول 2013 ورځ دی او نن مزام ريجستریشن شروع کو دا سنه چې سبا ورځ ورته وانه خل یا وسز د کبي علاش چې سره ته زده نیو یو روم چې د سلیکشن کې نو دا نه جایز یعنی زو ورته وم چې شلم د اول 2013 دا ګور ستاسو خو خدي چې کله پیپر ورکول وو او کسو بچو کې پیپر ورکه زو ته وم چې پلس بجی ای ایم اس کې ورکو نستا پیپر شروع کی اماغ پرومیٹرکس کی کور مور کی نا پرومیٹرکس کی او پا کن تاریخ کی شلم دی اول 2013 او پا لز بجو فیکس کی چی دیتا لشو ویس
اوس کچیر ته په دغه ورځ کې ماته کوم ستونزه پیدا شو انسان په یو حالت کې نه دی خو داسې نه چې په همدغه ورځ او په دې لس بجو کې تا له مشکل پیدا شي بیا حل یې نشته د لس بجو نه مخکې اتلسم تاریخ کې ډیټ کې نولسم کې کې همدغه شلم کې کې خو د لس بجو نه مخکې لاړ به شي بیا دوباره چې دی دغه سایت ته به لاړ شي ککور کې کې انټرنیټ کلب کې کې هر چېرته شي دې سایت ته به بیا لاړ شي خو دې ځل چې دی ساین اپ نه دې ځل څه شی ساین اپ ته به لاړ شي او خپل آی ډي او پاسورډ به دې واچي چې کله دې آی ډي او پاسورډ واچول یعنی دریس کې جوال دوباره کولای شي چې څوک یې ټایم انډر ځانتا تغیر کړي شلم نه نه وشتم د اولې 2013 یولس بجې بیا رسید دی کولای نه شي بیا یې چینج کا بیا یې چینج کا خدای وکړي چې تر یو کال پورې چینج کړي دا ټول پروسه وسه مخ جوړې کنه یوازې د صرف ټایم انډر لیمیت پکې نشته یو کسو تقریبا یو کال پورې را باندې همداسې چینج کول که چینج کول یعنی مشکل نشته ستا وخت ضایع کېږي هغې ته چې داسې درنه پیسې اغېسې په قصه کې درنه راغلي چې همدا آی ډي جوړې اخره کې چې همدا کریډ اکاونټ باندې کلیک کړې نو تا له وایي چې واچوه بچیه کریډټ کارت نمبر دی دا خو څه فیسبوک نه ده چې د جینې او د هلک په نامه فری فری آی ډي ګانې جوړ کړه دا د پیسو والا شی ده بچې بزنس ده بزنس مشکل خو نشته ښه زه دې نه باید خبره چې ده د لمبت هر پیپر جدا جدا دا نه چې د دې پنځو پیپرو د ټولو چې ده زل لمبر دي نه کیمیا جدا فیز هغه ده سبجیکټ ده هندسه ده جدا ده فیزیک دو بیالوجی او الجبر ایو جدا جدا مزام یعنی هر پیپر موږ سره چې ده سمره نمبر لري زل نمبر سره خو په کې اخلي سمره وسه چې د وسه ور دي یو نمبر کم اگست یو نه د بچی اشرف غنی پیجن نه د عبد الله پیجن چې واسطه وکړي نه د ګل آغا شیر زه پیجن نه د اوباما پیجن نه د ترامپ پیجن یو سټوډن شپږ سوه نهه نوي نمبر یو ډایرکټ مستقیم فیل شو دا نه ګوري چې وریږه چې څه به وکړه چې دا یو نمبر مونږ سره کومک وکړو کومک مومک پکې نشته ورور یعنی ما ته ویل چې دې سفارش واسطه او دا شان دی نه پیژنې په لیاقت د وارث دخل هغه چې دوا نه بس ورومه چې دی زه یو ځل چې فیل شوې پروا نه کوي دویم چانس شته ده خو که دویم کم فیل شوې بیا دوباره د سره به پیسې بیا واچي بزنس د ما تاسو ته مخکې وي هر پیپر دوه چانس لري یعنی دریم چانس تا له نه ورکي یو ځل فیل دویم چانس که یو ځل پاس شوې نو ضرورت د دویم نشته نه بیا ساينو ته مزه بیا ساينن ته لاړ شم دغه آی ډي کې بیا دوباره پیپر سره کزې کې چاغې دوله معلوم نه ده چې ته فیل شو انسان بیا هغه نه بعد چې د پروویژنل سرټیفیکټس الته چې دا سی او پرنټر هم وي دی پرومیټریک کې دم چې د مایکروسافټ سره لینک لري یعنی په دې پرومیټریک کې که کمپیوټر دی که کیمرې دی که پرنټر دی که راوټر دی کسوم هم سیزونه دی دا ټول چې دی مایکروسافټ سره لینک لري چې کله په خیر پیپر د ورکو او پاسې دی دا نشته چې لاړ شي کور کې خوبونه ډزاوه بل سزاوه سوچونه وخه لافونه وخه دا خبرې پکې نشته بچ چې همدا پاسې کې تاله چې دی ریزلټ ورکوي خو پرویژنل ورکوي اوریجنل نه یعنی تاله چې دی په دې پرویژنل کې چې دی ښودل کېږي چې ستوره دی وک آیا ته پاسې او که ته فیل چې وزي یا په خوشاله به وزي او که وزي یا به په خفقان به وزي دې له پرویژنل سره فکر
دوی چه مونږ سره کوشن ټاپ سوالونه غونډه چې دی ورو مې ټول مکمل څلور جواب دی. یعنی تا نه چې دی پوښتنه کوي لکه مونږ د خېټ نه اوس یو سوال جوړو. رحمان بابا د کوم ځای اے؟ پاکستان، بی افغانستان، سی امریکانیو، دی فرانسویو. چه ده کم زیوی چی که که نکس که خو که ده نکس که دوباره بکی گینا. یعنی وی مخ که زم خروس پر نراز دا شیان زده دی خاطر تخیم زی که چه دا بمون تیر شیوی دی مون پی پری در کنید. یعنی مخ که زی روز تا نراز او دا پکې نشته چې ورومې راشه کیبلنګ جوړ کړه او راشه سرور کې ډي سي پي جوړ کړه او ډومین جوړ کړه یا راشه دا لیپ جوړ کړه پریډیکل میریډیکل او تشریعات پکې نشته. ټول چې دی څلور جواب دی بس. هر پیپر چې دی مونږ سره پنځه څلوېښت کوشن لري. اوس وخت لږ زیات شوی، پنځه څلوېښت کوشن لري. خو دغه پنځه څلوېښت په څومره وخت کې به ورکړي؟ سلور ساعت لیکن سلور ساعت ایسا روار گیا پا سلور ساعت کے چی دیستان پینزو سلویخ کوشن اکی دا سلوی چی پر اگزام پا لار شیل تا غروم پرومیٹریک کے پا مزا خوبون وڈا زی او تا باوی چیزا یو ساعت چی پاتو شو بیزو با پاسے گا ما خودے او کی چی خوبون وڈا زی او کر سکے خود اگر سلور ساعت تا سر وقت سا سلور ساعت نا یو سکن نم دا سر نو وقت نشت دارک در باندې باندې داسې ژوند ته هم کیږي. سر دې کې داسې اشتدنه چې کوم سوال مونږ راځي هغه باید اول کې مونږ دغه ورسې. نه نه، داسې په ترتیب دی. اول راځي نیکس د کو ختم شو دا، دویم راځي نیکس د کو ختم شو، دریم راځي نیکس ختم. داسې بل سره مونږ سره دمس زبردست شه. یعنی زه اوس مایکروسافت ولایم، یعنی دا چې دی اوس رجستریشن د وینډوز 10 یې وکړم، رجستریشن یې وکړم. اوس چې دی زه دیره وایم چې لاړ شه دغه سایټ ته، لاړ شه www.examcollection.com ته لاړ شه. دا وایي څه شی دی په دې کې؟ زه ورته وایم چې ما په دې ویبسایټ کې، دې سایټ کې د هر یوه پیپر خپل دمسونه مې اچولي. خو ته ځان ته چې ډاونلوډ کړې کوم یو دمز به ډاونلوډ کړې؟ وینډوز 10، ځکه چې سلیکشن وینډوز 10 دا وایي چې په دې دمز کې څه شی دی. زه وایم چې په دې دمز کې ما سل سوال اچولی دی. د دې سل سوالو چې دی جزئیات مې درته اچولی دی، د دې سل سوالو چې دی انسر مې درته اچولی، چې د دې سوال دغه انسر دی. نر شي زده که، هم سوال درته ورکوم، هم جزئیات درته ورکوم، هم انسر درته ورکوم. نر شه په دې سلو کې چې ما ته پنځه څلوېښت جواب به ورکړي. د دې دمس نه چې دی یعنی یو سوال هم بهر به نه وي، په دې دمس کې دننه به موجود وي. خو زه ستا نه چې دی په دې سلو کې چې دی تقریبا پنځه څلوېښت پوښتنه کوم. خو داسې نه دی چې په دې دمس کې اوس اول دی او تا نه ملته ما اول پوښتنه وکړي، دویم دی دویم پوښتنه دا پنځه څلوېښت زده کړي اول اوله نورې پرېږدي. نه، شاید چې دی پنځوسم اول راوړم، شاید چې دی ورومې اتیاوم دویم درته راوړم، شاید دریم چې دی درته تقریبا دریم راوړم. دا زما خو خبر، زه تاله چې دی په ترتیبه راوړم، خو په دې سل سوالو کې به خامخا درته که چیرې دمس ګورې نو پاس کېږي هم چې نه، که دمس نه ګورې ولاږې د پاس مخه مه ګورې. مشکل خو نشته. دا تا له دغه سایټ مایکروسافت ښودلی دی چې اوس ما تا له وښودل. ته به چې دی نه، اول به آی ډي جوړې بیا به دمس ته ځې، چې آی ډي جوړ نه کړې نو دمس ته درنه کېدلی نه شي. سان اوټ کو نه سان ان کو خمدا غسل سوالو کې د سوال لکه ګور دل ته ما سره اوس یو دم سشته دا مې تیر ورځ یو چاله د نوټ کړه ده. خو یو سیسته بلم خیال دی وی چې مېش په مېش اول تاریخ کې دا دم س چینج کیږي. دا څنګه چې د بل مېش ته اول تاریخ د سلی کړه وی
او تو دمس د دی میچ ګوره نو التا دمس چنج کیږي او انشاء اول تاریخ کې دا چنج کیږي چې دې سیستم د خیال وسې چې دا په مونږم تیر شي وي چې سن پی او پیپر او هغه تی شوټس د دې میچ ته مې کتل ورومه چې دا بل میچ مې ودا سالي کړو نو چلته مو کتل یو شیم کې نو یو یو ځل فیل شو بیا دویم ځل عقلم په سر راغله بیا چې دا پاس یعنی دا چې دا اوس موږ سره دمس ده او دمسونه کوم سافټویر نه ده غونډه پی ډی اف ده بچیا دا پی ډی اف فارمست یعنی ګور دا اوس ما سره یو دمس ده په دې دمس کې چې دا څو سوال دي نه دا چې دا سوال شو دا چې دا جزئیات شو دا د چې شو انصار شو چې ان دې دې چې دا موږ سره کوم سید نه شي ستکنه خو بیا هم درته وایم داسې نه چې په دې دمس کې دلته اول وي او ته فکر کوې چې ماته هلته هم به اول راځي نه دا خبرې پکې نشته سل سوال ورکوم هم جزئیات و هم عنصر نه شورو مې چې دا عزت د دمس نه بهر یو خبر بل مشکل خو نشته قط بل چې یو موږ سره په همدې طریقه اوس یو سل شل ډالر شوي هر پیپر چې د ځان تخپل قیمت لري یعنی هر پیپر موږ سره 100 ډالر دی یو سل شل پینځه پیپر چې ورکه 100 ډالر دی شپږ سو پیپر کو که یو ځای کې دی وځي په واغه سو ته نه سو چې دی یا زر یو نیم زر ډالر تنخواه دی ورو مې په یو ځای جوړاس ټول عمر به خوشاله خلک چې خارج ته ځي خپل ځمکه خرڅوي د اتیا زره نوی زره چورې ګم مش کتیا زره نوی زره راته ولېږي په جریب جریب زمه کې خرڅه دې ته پروا نه کې چې یو بسو دې خرڅ کړ یو بسو هم نه نیم بسو نو بیا په باندې چې دې ورومې په جریبونه واخل تاسو وظیفه ته راځي په پښتنو سره ورته نه پیدا نه دې کې چې تاسو هغه وسی افغانستان نه یادو ځکه چې زمونږ افغانستان داسې ده چې سفارش وازتې نه بغیر چې دا څه چې پیش دې دم کړې وي ورومې چې دې وظیفه مزیفه نشته ده که به هر ملکونو ته لاړ شو دا نه چې دی دغه پیپر تاسو روي تر نه انټرویو نه اخلي ډایرکټ مخکې که ورومې ډایرکټ ته وایي سبا نه راځه وظیفې ته به هر ملکونو کې خو افغانستان کې نه افغانستان کې دا شیان نه چلېږي اوریجنل سرټیفیکیټ چې دی موږ سره هغه پرویژنل په هماغه ټیم کې درته ورکوي اوریجنل څومره وخت بعد درته ورکوي دا څنګه چې هغه پرومیټریک تلار نشي پرومیټریک ته مزه هلته نه ورکوي تاله آی ډی جوش ستا په دې آی ډی کې تاله سرټیفیکیټ هم لیک ستا تصویر شته سیریل نمبر شته رول نمبر شته ستا نوم شته پلار شته هر څه نوم پکې شته خدای وو کې چې په سپین ورق کې پرنټ کې او په تور ورق کې پرنټ کې پارسې کې چې پرنټ کې پرنټ ستا ریکارډ مکمل مایکروسافټ سره مونږ مشکل ورسره دا تا درلېږي وسه دا تا له آی ډی کې لیږي نو بیا د آی ډی نه چې ده کته اخلي خدای وو کې چیر څه کې هغه به تعالی پاس ولې په خوا وختونه کې پرومیټریک کې راتل یا وخت چې ده ورومه پیپر به غوند ورکول هغه بیچاره چې ده ورومه چې ده هغه پرومیټریک ولا لکه ډیر پکې خلک دي هغه بل کسله ورومه سره خبره کول د دې ټول پیپر ورکول نه ماګي غوند بهر اسناد درس ورته جوړول جاری به امیدوارم. مشکل دارم. اوس چې ته هغه ستا مغزه دی چې دا غلط خبره کوي یعنی که اوس ته مثال مکتب نه فارغېږي ته معرف سره رجستر کېږي او که نه رجستر کېږي دا راته ووایه خلاص نه خو نو دام خو څوک دوک پوک خو نه مشکل خو نشته استاد دغه کوشن کې مثلا سوال ا جو صحیح دی دغه به د سنې چې مثلا بي جو صحیح نه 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 دغه ا جو دا راي صحیح انصر اماغه انصر دی اس نور پکې چې د معمولی دوه پو پکې نشته لکه مو تاسو کې ډیر دوه پو بې انداز دې مونږ خو ډیر دي خو تا
تقریبا چه ده پاگی کی نه خبر نشه هغه دو پوپ نه کی ځکه چې بمون تیر شي وي دي مونږ ته معلومات دي مشکل غنو نشه